أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. وزداركو تتمدا دا مخکینی رکو پاغه کې بیان د متبعینو د رسولانو او بیان د خاتم النبوت او بیان د فرایزو د بنی آدم او حصول د فوز او همدارنګه احوال د امت اجابت پکې ذکر شو او بیان د حصر د الوهیت و ذات دا اللہ پاک کی او حصر دا مالکیت پا ذات دا اللہ پاک کی دا پا دی رکو کی ہم ذکر کی گی. نو فرمائی قل ورتوے پیغمبر انو دی کی اس بات دا رسالت راغی یا ایوہ الناسو اے انسانانو چیر تا چی دا ناس ذکر روشی نو دا پیریانو ورسر اخبلا طبعان کی گی جو یا ایوہ الناسو والجنو اے انسانانو و پیریانو انی رسول اللہی بے شک ز رسول دا اللہ پاکم الیکم تاسل ارام جمیعن ٹولو تھا ٹولو پیغمبرانو او ٹولو انسانانو او ٹولو پیریانو دا پارا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر را لے گلے شوے دے الذی حغ ذات دے اغذات ذرا لے گلے ما انی رسول اللہ ز رسول دا اللہ پاکم دا آغا اللہ لہو ملک السماواتی چا غل ارسابت دے بادشاہی دا اسمانونو والارو دے او دزمکی لا الہ نشت معبود برق اللہ ہو مگر دایا واللہ دے یحی اغا جوندی کول کئی پا اسلام باندے پا صحیح قائدو باندے او پا قائدو دے توحید دے باری تعالی باندے ویمیتو امڑ کول کئی پا کفر باندے او یا دا ظاهری ژوند او مرگ تینا مراد دے چې دا زندگی موږ ته راکړي دام الله راکړي او کبل ورځې راناخلي او مړ کوي نو دام الله مړ کوي. په آمنو بالله ایمان راوړئ په الله باندې و رسوله او په رسول د الله باندې و رسوله النبی الامی او په هغه نبی باندې چې هغه امی دی او اغتا لیکل او لوستل نورجی الذی حغا یؤمن باللہ چی ایمان لری پا اللہ باندی و کلماتی ہی او پا کلماتو دا اللہ و اتبعوه تابیداری و کئی دا پیغمبر لعلکم تهتدون دا پارا دا دی چی تاسو پا ہدایت بانی شئی لعل پا مانا دا کئی تعلیلی اثر دی کئی تهتدون دا پارا دا دی چی تاسو پسی دا لار باندې روان شئی. ومن قوم موسی امتن او دا قوم دا موسی علیہ السلام نا یو جماعت تی لکا عبداللہ ابن سلام او دا غمر گری یهدون بالحق چاگوی امر کئی پا حق با دین حقا او بیهی عدلون او پا دا باندی سکئی پا دا دین حقا باندی عمل کون کی دی وقطعناهم او منگا فرقناهم جداکڑ منگا دوی اسنتے عشرت آئے اسباطن دولس فرقی بنی اسرائیل دولس فرقیو زکا دا یعقوب علیہ السلام دولس زامنو یو یوسفو یو بنیامینو او لس زامن نورو اممن واوحینا الی موسی منگا وحی وکڑ موسی علیہ السلام تا از استسقاہو پا آغا وقت کی چی موسیٰ علیہ السلام طلب دو خورو بولو تینا وکو
یعنی طلب د ابوی وک قومه قوم د دو یعنی طلب د ابو وک د دنه قوم د دو نو منګه موسی علیہ السلام ته سوکړه الله وی وحی وکړه ان ادرب بعصاک الحجر چوها په امسا باندې دی داتیګا ځینې مفسرین وی دا هغه تیګه وا چې موسی علیہ السلام نه کالی تختولی وو فبرأ الله مما قالوا مخکې تیر شو د دې واقعات چې موسی علیہ السلام باندې دی بنی اسرائیل الزام لگاو چې دې کې څه مرض دی الله پاک هغه مرض خو نو پکې دوی د دروغو نه دا الزام لگاو هغه الله پاک ښکار کړ چې موسی علیہ السلام کې دا عیب نشته دی نو بیا یې کالی ته نو تختو لغتیږي او یا دا و چې عام تیګه وا فم بجست منه نو روان شو د دینا د دې تیګینا اسنتا عشرت عینن دولس چینی قد علم کل ناس او پی جند هر یو جماعت هر یو ډلی مشربهم گدر خپل ان زید سکلو د ابو وزللنا علیهم الغمام او منګه سورې ک په دې باندې وریز په میدان تیه کې دوی سخته ګرمي کېدا الله پاک په وریز نازل کړه او سورې پی جوړ کړ وانزلنا من نازل ک علیهم المن په دوی باندې ترنجبین او والسلوا او مرزان داسې خوږ غوندې شی او ترنجبین چې سحر بر اوتل نو دې بوټو باندې به داسې نښتی و هغه به راخسته او خوړه به کلو ورتم ویل چې خورئ من طیبات ما رزقناکم د پاکو هغه شیانو نه چې ما روزی درکړې تاسو ته و ما ظلمونا دوی په موږ ظلم نه دی کړی الله وایي او ولکن کانو انفسهم یظلمون لیکن دوی و په خپلو ځانونو باندې ظلم کوونکي په بدلولو د هغه خراب شیانو په بدله د نیخ شیانو کی نو یظلمون و اذا قیل لهم اسکنوا کله چې اویل شو دوی ته چې اوسیږئ هذه القریه دی قریه کی چې بیت المقدس و یا ریحا و وکلوا خری من هذا دینا حیث شئتم چې چیرتم خوښی مختلف قسم اجناس وقولوا او تاسی حتتن حتتن لفظ وای چې د خار ته داخليږي نو یو خو په ادب او په احترام داخل شي سجده الله ته وکي او بل ادا دا چې دې سره تاسو حتتن لفظ وای حتتن معنا دا ده چې الله مونږ ته مغفرت وکي بخنه وکي او ودخل البابا داخل شید دروازه د خارتا سجدن په حالت د سجدی کی نغفر لكم من بمغفرت کو تاسو ته خطیئاتکم د گناهونو تاسو سنزيد المحسنین او من زیاتو نیک کارو خلقو ته نیکانو خلقو ته نیکی کوونکو خلقو ته پور کولو د ثواب فبدل الذين ظلموا بدل كهغه خلقو چې ظالمانو منهم د دوی نه قولا خبرا غير الذي غير داغه نه قيل لهم چې ول شو و دوی ته دوی ته ول شوی خطیئاتکم حتتن لبزو چې حتتن وې دوی د حتتن بزې حنتتن ویلو حنتتن فی شعره وی الله مونږ ته غنم راکی په وګو کې نو فرمایي وارسلنا عليهم غراولېګ په دوی باندې رجزن عذاب من السماء د اسماننا بما كانوا يسلمون په سبب داغه چې دوی و ظلم کوونکی واسالهم عن القريه التي او پختنت نو کې پیغمبر د هغه قريه بارکي كانت حاضره البحر كانت حاضره البحر چوا حاضره په خوا د دریاب کی دا یو قریه وا په ما بین د مدین او د تور کی وا او دته وی قلزم قریه ویله
از یعدون فی السبت پا وقت کی چی دوی تجاوز وکو د خالی پا ورز کی او دا د داود علیہ السلام پا وقت شو دوی منشیو چی د خالی پا ورز بخکار نکوی نو قدرتی اللہ پاک د خالی پا ورز بانی میان بڑیر را بست نو دارنگی دوی بیا حیله ور تا جوڑ اکلا چیزا پا خواکی ور تا غٹ غٹ دا غ جوڑ کرو تریلو نی جوڑ کرو او تالابو نی جوڑ کرو نو آغازی نبا ور تا اوبر اتلی را خوشی که ولی بیا پا دیکی با میان جمع که دل دا خالی پا ورز دیک شمی پا ورز بیا بیا رانی ول نو فرمایی از یعدون فی السبتی پا آغا وقتی چی دوی تجاوز و که دا خالی پا ورز کی از تأتیهم حیتانوهم پا آغا وقتی چرال دوی تمایان یوم سبتهم پا ورز دا خالی دا دوی شرعن ظاهرن و یوم لا یسبتونا او هغا ورز چی دا خالی ورز بنوا لا تأتیهم نرات لدوی تمایان کذالک هم دارنگی نبلوهم منگ پا ازمایش کی واچول وکانو یفسقونا او دوی نافرمانی کون کی و از یاد کاغا وخ اے پیغمبر قالت امتن چویلی او جماعت منهم دو دوینا لما تعزونا قوما ولی تاسی نصیحت کوئی اغی قوم تا چه اغوی سکی اللہ مهلکهم چه اللہ پاک حلاکون کے دو دوی دے او معذبهم یا عذاب ورکون کے دے دوی تا عذابا شدیدا پا عذاب سخت سرا تو یہ تولی نصیحت کوئی پریدہ یہ چھتا تباکی گی تبا دیش قالو ندوی ورطویلی معذرتن دا پار دا عذر چھ منگا اللہ پاک تا عذر ہو کچھ یرا منگا خپل غاڑ اخلاس اکڑا چھ دوی نمان بے منگا سکڑے بے الہ ربکم معذرتن الہ ربکم دا پار دا عذر رب ستاسو تا ولعلهم یتقون او بل دا دید پار ورطا دعوت ورکو او نصیحت ورکو چه شاید چه دوی هدایت مندکی او زان وساتی یتقون زان وساتی دا خکار کولو دا مایانونا فلما نسو هر کلچیر کدوی ما هغا ذکرو بی چه نصیحت کڑے شویو دا دوی پاغی باندی انجینا الذین من نجات ورکا اغا خلقو تا ینہونا عنی السوئی چمن کولی خلق دا بدائینا و اخذنا الذین ظلمو منگا واخست الاغا خلق چی ظالمانو بعذاب بئیس پا عذاب سخ باندی بما کانو یفسقون پا سبب دا اغا چی دوی فسخ کون کیو آووتون کیو دا حقنا او بل طرف تے سیر لگا کڑے ہو تک کڑے ہو فلما عطو ہر کلچ دوی تکبرو کو عمانو ہو یعنی دوی انکارو کو عطو مانا ابو انکارو کو عمانو ہو داغنا چو دوی منکڑے شیو عنہو داغنا حتی کی کفرو کو نو قلنا لهم منگویر دوی تکونو شئی قردتن پا جبد داود علیہ السلام تاسو شادیان شئی خاسئین زلیلا ناماغسی شو خود دا شادیان چی اس دی دا آغا شادیان ندی آغا دری ورزی جوندی و نور مرشو و از تا ازن رب بکا و یاد که آغا وقت چی اجازه و اختا تا ازن رب بکا اجازه و کرا و اعلان و کو رب بکا ربستا داود علیہ السلام تا لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ چِ مُسَلَّتْ كَيْبَ پَدُوِي بَانْدِي إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَتِ تَرُ رَجِدْ قَامَتْ پُورِي مَنْ هَا غَسُوْغْ يَسُومُهُمْ چِ مُسِبَتْ وَرْتَ وَرَسَي وَرَسَي دُوِي تَسُوءَ الْعَذَابِ بَدْ عَذَابِ لَكَ بُخْتِ نَسَرْ پِي مُقَرَر اِنَّ رَبَّكَ بِشَكَ رَبْسَا چِدِي پِغَمْبَرَا لَسَرِيُعُ الْعِقَابُ اغز تیز حساب کون کے دے سزاور کون کے دے وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ وَبِشَكَ دَغَى اللَّهَ پَاكَ مَغْفِرَتْ کون کے دے کہ اس سکتو بو باسی نوسم توبہ قبلی او رحیمن محرابان دے پا
پاغه چا باندې چې ایمان راوړې دي او په قبلولو د توبې وقطعناهم في الارض او موږ جدا جدا کړو دوی په ځمکه کې اممن جماعتنا منهم الصالحون بعضی د دوی نه صالح خلقو ومنهم دون ذلك او بعضی بیا صالحان نه دي او بد خلق دي وبلوناهم موږ په امتحان کې واچول دوی بالحسنات په نیکیو باندې والسيئات او په بدی باندې لعلهم يرجعون د پردي چې دوی رجوع کړي د شرک او د کفر نه فخلف من بعدهم نو دوی جانشین شو او نائبان شو من بعدهم وروسته د دوی نه خلف داسې بیکاره خلق وی فاسق فرزند د فخر نکړي په شرف د پدر د پلار پایا د تپی غور پاتې شي نو نائبان او ورستنی خلقی یا خراب خلق شو او ورثوا الکتاب دوی وارثان شو د کتاب کتاب ورث دوی ته پاتې شو یا خذونا دوی واخستل عرض هذا الادنا لغا سامان د دغه ادنا زندگی د دې دنیا ويقولون او ویلدوی سیغفر لنا زردی چې موږ ته مغفرت وشي زه الله غفور رحیم دی داسې نه ده لکه دې ملایانو چې سخته کړې ده وان یاتهم عرض کچرا بغې دوی ته یو فایده مثله په مثل د ده نو یاخذونه اخیستل به الم یوخذ علیهم ایا نشي اخیستلی د په دوی باندې میثاق الکتاب وعده د کتاب یعنی نه دا اخیستلی شوی د دوی نه وعده د کتاب د تورات د کومې خبرې الله یقولو علی الله چې دوی به نه وایي په الله باندې الا الحق مگر رښتیا یعنی دا وعده ترې نه اخیستلی شوې ده او دوی نه مني ودرسوا ما فیه او دوی لوستلی و هغه څه چې دي په دې کتاب کې والدار الآخرة او کور د آخرت چې دی خیر بهتر دی للذین د پاره د هغه خلقو یتقونا چیریږي د الله نه افلا تعقلون تاسو عقل نه لرئ چې تاسې دغه دنیا غوره کړه او آخرت هم پرېښود وی نادانانو هسې دین په دنیا ورکړه لکه طفل در بدل په پرچنان والذین او هغه خلق یمسکون بالکتاب چې هغوی منګولی لګی په کتاب باندې او عمل کوونکی دي واقام الصلاة او اقامت د مانځم کوي دا علامه ده الله وی انا موږ چې یو لا نضیع نضی کو اجر المصلحین اجر او بدله او ثواب د اصلاح راوستونکو خلقو اصلاح راوستونکو ته الله وی موږ ورته بدلی ورکو و ایز یاد کایا آغا و اخیه پیغمبره نتقن الجبلا چه منگ پورتا که غر فوقهم برد دوینا که انهو زلتون گویا که دا یو سوره شو و زنو او دوی یقین پیدا شو چه انهو واقعون بهم دا پریوتون که ده پا دوی باندی او بیم ورتویل چه خضو و اخلی ما آغا آتینا کم چه در کڑی ما تاسو تا بقوت په محکم والی سره او وذکرو یاد کئ ما فیه اغه چې دی پدې کې لعلکم تتقون د پاره دی چې تاسو د الله نه وېریږئ او یاد ځان وساتئ د عذاب نه ځکه تقوا ځان ساتلو ته ویل کیږي و اذ یاد کا وخ اخذ ربک من بنی آدم من ظهورهم مخکی صداقت د قران عظیم شان او بیان د حصر د دعا په ذات د الله پاک او بیان د اثبات د توحید په دلایل عقلیه او نو ما غ شی دل تم ذکر کړي او د غرنګي هغه چې موضوع کې ذکر شو ما غ په خلاصه کې ذکر کیږي او بل بیان د عدم ادب او عدم معرفت د قدرت د په قدر د کتاب د الله پاک او التزام د تبلیغ او نتایج د مستفیدینو د قران عظیم شان او غیر دغه
او قطع د تمی د ایمان د معاندینو ده او تسلی نبی علیہ السلام ورکولی کی چې پیغمبره دا ټول خلق ته الله پاک د ایمان هغه ماده پکې پیدا کړی و او استعداد ورکړی و ورته، خو لیکن چا هغه خپل استعداد ختم کړ په کفر او په شرک او په ضلالت او په گمراهۍ باندې او چا باقی ساتلی دی. نو دغه رنګې ټول انسانیت نه الله پاک وعده اخیستې وه د ایمان. نو چا هغه وعده پوره کړه په هماغه وعده باندې اوس هم خلق ولاړ دي مؤمنان، او چا ضایع کړه. ځکه چې الله پاک هر انسان چې پیدا کوي نو هغه په دې کې پیدا کوي چې استعداد او قوت او طاقت د دې پکې وي چې هغه ایمان قبول کړي. خو مور او پلار د هغه څه کوي، یهودانه او ینصرانه او یمجسانه، د مجوسیت درس ورکي، د یهودیت درس ورکي او د نصرانیت درس ورته ورکي. ځکه په عالمي ارواح کې الله پاک مونږ او تاسې د ټول انسانیت نه چې آدم علیه السلام نه څومره مخلوقات پیدا کیږي دې ټولو نه الله پاک وعده اخیستې ده، دا لست برکم. دا وعده چیرته واخیسته؟ دا یا په جنت کې، او یا چې آدم علیه السلام د جنت نه راووته په سرندیف کې کوز شو نو هغه په هندوستان په علاقه کې په سرندیف کې، او یا یې په وادی نعمان کې چې عرفات په خوا کې یو وادی ده، د وادی نعمان ورته وایي، په هغه کې چې آدم علیه السلام او هوا بیبي دواړه یو ځای شو، ځکه ورته عرفات وایي چې دوی دواړه وپیژندل. حضرت هوا بیبي په جده باندې راکوزه شوه، او آدم علیه السلام په سرندیف کې راکوز شو په هندوستان کې، او بیا یې څه کړه؟ دلته سره معرفت راغی. په دغه ځای کې الله پاک دا ټول انسانان د سرو میګیو په شکل کې الله پاک د آدم علیه السلام د شانه پیدا کړ، او بیا ټولو ته عقلونه ورکړه، او ټولو ته ویل چې الستو بربکم، او وی قالو بلا، ټولو په یو آواز باندې ویلی دي چې او ته زمونږ رب یې. نو په دې وجه باندې نو فرمایي و از یاد کا وخت اخذ ربک، چې واخیسته رب ستا من بنی آدم، د اولاد د آدم علیه السلام نه، من ظهورهم، د شاگانو د دوی نه، ذریتهم، اولاد د دوی، په ترتیب د وجود سره چې دا څنګه پیدا کیږي یو د بل نه، و اشهدهم، گواهی کړل دوی، علی انفسهم، په نفسونو د دوی، او ورته ویلي الست بربکم، آیا زه ستاسو رب یم؟ قالو ټولو ورته په یو آواز ویلي بلا، او شهیدنا، منګه گوایو ان د څه دپاره دا کار وکړو، ان تقولو، اے الله تقولو، چې تاسو ونه وایې یوم القیامت، په ورځې د قیامت، انا کنا، چې بېشکه و مونږه عن هذه، د دغې توحید نه، غافلین، نه خبره. ځکه چې یو سړي ته بالکل نه عالم ورغی، نه کتاب چیرته ولیدو، نه قرآن ولیدو، په توحید د باری تعالی باندې دی ماخوذ دی، ځکه چې ده به خپل عقل جنګولی وي. په عقل باندې هم توحید معلومیږي، ځکه یو کوچینه چا پوښتنه وکړه چې ته الله څنګه پیژنې، هغه ورته ویل البعره تدل علی البعیر، دا پچی چې پرتی په لاره کې دا دلالت په دې کوي چې داسې اوښ تیر شو، و آثار الاقدام تدل علی المسیر، او اثر د قدمونو دا دلالت کوي په تیریدونکي سړي باندې، او السماء ذات البروج، هغه اسمان چې خاوند د غټو غټو بروجونو دی، والارض ذات الفجاج، او هغه ځمکه چې خاوند د دریابونو ده، کیف لا تدل علی السمیع البصیر، څنګه دلالت ونکي په یو سمیع بصیر ذات باندې خامخای کوي، او تقولو، او بل د دې د پاره چې تاسو ونه وای انما اشرک آباؤنا، چې بشک شرک کړو زمونږ پلارانو، من قبل، مخکې د دینا، او وکنا ذریه، و مونږ اولادا، من بعدهم، ورسته د دوینا، او مونږ د هغوی تقلید وکړو، د هغوی پسې شو، افتهلکنا، آیا ته مونږ هلاکه یا الله، بما فعل المبطلون، په هغه چې کړي د هغه باطلو خلکو. نو چې داسې ونه وایې نو په دې خاطر باندې مونږ څه وکړو؟ مونږ تاسو ته عقل درکو، او د سرو میګیو په شکل کې مې پیدا کړی، او بیا مې درنه وعده واخیسته. دا وعده په عالمي ارواح کې وه. وکذالک نفصل الآیات،
امدارنګ په تفصیل سره بیانو مونږ آیاتونه ولعلهم يرجعون او د پاره دی چې دوی سوکي دوی ونه ګرځيږي د اسلام نه او د حق دین نه وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ دا یو عجیب قصه ده چې بلعم بن باعورا د بنی اسرائیل په وخت کې تیر شوی دی یو لوی عالم او د لوی علم سره الله او دغه ورته یادو څه ورته وایي دا اسم اعظم ورته یادو او د ده مستجاب الدعوات و دعاګانې به قبلېدلې او الله پاک تینا د دنیا په وجه باندې او د حرص د دنیا په وجه هر څه تینه واخیستل نو دغه رنګې څوک دې په خپل علم باندې نه غره کیږي که نه یې داسې اخري انجام به داسې شي لکه د بلعم بن باعورا غوندې نو په دې خاطر باندې دا به انشاءالله سبا ته ذکر کو نو دعا به وکړو وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين طيبين الطاهرين يا الله زمنگا دا سمر مسلمانان چې دا ترجمه ګوري او وینیا او وګي ورته نیولې دي زما سره خدای په دې قرآن باندې پوی نصیب کی او سره د پوی نه د عمل کول توفیق مونږ ته نصیب کی او یا الله دا ترجمه او دا تفسیر په خپل دربار کې قبول او منظور کی استاد رضا د پاره وګرځي دریا او د سمعت نه وساتي او زمونږ ټول اعمال حرکت او سکون ولاړ او ناس تستاد رضا د پاره وګرځي او یا الله دې امارت اسلامي ته نورم دوام او ثبات نصیب کی دې مشرانو ته ثابت قدمی په دین باندې نصیب کی او صحیح خدمت د ملت او د دین او د اسلام ته نه نصیب کی آفات او بلیات نه وساتي د امیر المؤمنین نه راواخله تر یو دنا مجاهده پوری د ټولو حفاظت وکي او په خپل حفظ و امان کې وساتي او ټول افغانستان خدای متحد او متفق کې د مینې او د محبت او د الفت زندگی ورته نصیب کې د خیر او د برکت زندگی ورته نصیب کې څومره مؤمنان چې موږ نه دعاګانې غواړي غوښتي او سحاجات او ضروریاتي خدای ټول حاجتونه د ټول عالم اسلام سره پوره کې آفات او بلیات نه وساتي خصوصا مریضانو ته شفای کاملې عاجله نصیب کې مسافرینو ته خیر او برکت نصیب کې مجاهدین ته فتح او نصرت نصیب کې وصلى الله تعالى على خير خلقه.